دروجي بخليو او بلد اچي د تفسير اختتامي درس بس پرداش بلد اچي د تفسير اختتامي درس دي نو خب توجه سر د الله نه دعا وغواړي چې سم پزړه کی د الله پراخه خزاني دي او خزاني په دې نه کمیږي چې الله ته موږ له سره کی. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله. فأهل أنت أن تعبد، وأهل أنت أن تحمد، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. يا الله زمنا دا زمن عبادة دا قرآن الكريم دا تفسير ويل يا الله زمنا قبولك، يا الله دا عمل زمنا قبولك، يا الله دا عمل زمنا قبولك، يا الله كبديكي سكميز يا تيزا مغنى شوي يا الله مغتى مافكي يا الله سادة پاس دومي اشتمستا كتابوي لازم بكميز يا تي شوي يا الله ترى تدغى كميز يا تي مافكي يا الله دغى كوتاهيرة اوبخي يا الله دا قرآن الكريم زمنغا سفارش كون كي وغرزي يا الله قرآن الكريم زمنغ سفارش كون كي وغرزي يا الله زمنغا لار خودون كي وغرزي چه مغ تلار دا جنتو خي يا الله يا الله دا قرآن زمنگ امام وگرزه يا الله دا قرآن زمنگ دا پار دا هدایت ذریعه وگرزه يا الله منگ قرآن والا وجود کی چه کمستا خاص خلق تي يا الله منگ پا غوی کی واچه يا الله منگ پا آغا خلقو کی مگر زوا چه صرف دا غوی سر غم دا تلاوتی يا الله منگ پا آغا خلقو کی کا چه غوی سر غم دا تلاوت و دا عملی يا الله سچی منگ ازده کردی دی پا دیبان منگل دا عمل کولو توفیق راک يا الله سچي منغي ازده کردي دي منغل پيدا عمل کولو توفيق راك يا الله او بيا منغل توفيق راك چه نور و مسلمانانو ته بيان کو يا الله دا دي قرآن دا برکت منغي ازت من کا يا الله دا دي دلاس منغي ازت من کا يا الله دا دي دلاس منغي ازت من کا يا الله دا دي قرآن دلاس زمن مور پلارت يا الله دا قیامت پورز تاجون پسر کا يا الله غويل عزتون ور کا يا الله منغل پی عزتون را کا يا الله منغ دا دي قرآن سر دا مرگ پوری تلگی وساتا يا الله دا قرآن دا مجالس دا تفسير دا مجالس او دا قرآن دا تلاوت دا مجالس يا الله خاد و عباد او هميشه لر دا قیامت پوری يا الله يا الله منغ دلت را جمع شوی هم دا دق کتاب دا ختم دا پارو يا الله نو يا الله منغ چه سغوار واغا منغ لراك يا الله منغ لراك يا الله زمنغ بخنوك يا الله منغ تبخنوك يا الله منغ تبخنوك يا الله زمنغ وارا گناهون او غد گناهون او بخا يا الله كم گناهون چه منغ تا معلوم دي اغاو بخا او كم چه ندي معلوم يا الله اغاو بخا كم چه اخكار دي اغامو بخا او كم چه پرت يا الله اغاو بخا يا الله من پدی مبارک میاش کی د وور نازاد ک یا الله من د وور نازاد ک یا الله من د وور نازاد ک یا الله تخفل بندگانو بانی خاص رحم او فضل کی پدی میاش کی د وور نازاد یا الله من پکی آزاد ک یا الله من د وور نازاد ک یا الله زمونږ مور پلار د وور نازاد ک یا الله زمونږ بچی د وور نازاد ک زمونږ خزی د وور نازاد ک زمنگ خپلوان د وور نازاد کا زمنگ استادان زمنگ کشران مشران یا الله ټول د وور نازاد کا یا الله زمنگ د زنانو حفاظت کا یا الله زمنگ د زنانو حفاظت کا یا الله د بی حیايي او د بی پردګي نه وساته یا الله زمنگ د زوانانو حفاظت کا یا الله غوي د نشو تماشون وساته یا الله زمنگ زوانان پنی غلا روان کا یا الله زمنگ د علما او حفاظت کا یا الله زمنگ د علما او حفاظت کا یا الله زمنگ د علما او حفاظت کا یا الله زمنگ د ملکونو حفاظت کا یا الله زمنگ د امن او د امان حفاظت کا یا الله زمنگ
يا الله زمنگ د بچو په نیکوالی باندې زمنگ سترګي اخیکا یا الله زمنگ زنانا زمنگ بچی ټول نیکامل وګرځوا یا الله موږ له توفیق راک چې د خپلو خزو د خپلو بچو د خپلو خپلوانو او د ټول مسلمانانو حق ادا کو کم حق چې په موږ باندې شریعت یې خو دی یا الله یا الله که سکمیز یا ته زمنګ نشوي د مسلمانانو د حقوق په باره کې نو یا الله موږ ته بخانه وکا یا الله موږ ته علم نافع نصیبکا یا الله موږ ته علم نافع نصیبکا یا الله موږ ته هغه علم نصیبکا چې موږ له دنیا او آخرت کې فائدہ راکړي یا الله دا هغه علم نه موږ وساته چې زمنګ د پاره د نقصان او د عذاب او د ګناه ذریعہ ګرځي یا الله موږ تقوا دار کا یا الله موږ تقوا دار کا یا الله زمونږ په زړونو کې تقوا راولا یا الله دې سي زړه نه غواړو چې تا نه یریږي یا الله دې سي زړه نه غواړو چې تا نه یریږي یا الله دې سي جبه در نه غواړو چې تا یا دی یا الله دې سي جبه در نه غواړو چې تا یا دی یا الله دې سي سترګې در نه غواړو چې ستا د یری نه دغې نه اوښ کې زی یا الله دې سي سترګې را نصیب کړه چې اوښ کې تیزي یا الله دې سي سترګې را نصیب کړه چې اوښ کې تیزي یا الله دې سي ایمان را نصیب کړه چې هغه پوره ایمان یا الله پر ایمان را نصیب کا یا الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداری را نصیب کا یا الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداری را نصیب کا یا الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداری را نصیب کا یا الله سوق چی بیماران دی روغ صحت ولا ورک یا الله سوق چی بیماران دی روغ صحت ولا ورک یا الله سوق چی بیماران دی روغ صحت ولا ورک کاغه دلته دی کاغه دا بیان اوری او کاغه ګوري څومره مسلمانان چی بیماران دی یا الله روغ صحت ولا ورک یا الله د دې بیماری د تکلیف ول اجر ورک او یا الله د دې د لاسې ګناونه ورې جوا او یا الله روان وخت کې د دې مصیبتونو او بیماریانو نه په امن او امان کې ساته یا الله زمونږ قیدیان را آزاد کا یا الله د مسلمانانو قیدیان را آزاد کا یا الله د مسلمانانو قیدیان را آزاد کا یا الله زمونږ مړی او د مسلمانانو مړی وبخه یا الله د مسلمانانو مړی وبخه یا الله د مسلمانانو مړی وبخه یا الله قبرونه پراخه کا یا الله قبرونه پراخه کا یا الله قبرونه د جنت باغی چکا یا الله قبرونه د جنت باغی چکا یا الله قبرونه رڼا کا یا الله قبرونه رڼا کا یا الله دا قبرونه دا غوی خیسته کورونه وگرزوا یا الله دا قبرونه دا غوی خیسته کورونه وگرزوا او یا الله کله چې موږ په دغه قبرونو کې کیږو نو په موږ باندې هم رحم وکړه او یا الله کله چې موږ په دغه قبرونو کې کیږو نو په موږ باندې هم رحم وکړه یا الله کله چې موږ ته یوازې پریږدو نو په موږ باندې هم رحم وکړه یا الله کله چې دا بچی دا مال دا خزی او دا دنیا والا منگ یوازی تا تکیری نو یا اللہ باغ و رس پا منگ بان اخبال خاص رحمو کا یا اللہ پا منگ بان یا اللہ من د قبر په امتحان کې کامیاب یا الله من د قبر په امتحان کې کامیاب یا الله من د قبر په امتحان کې کامیاب یا الله ډیر یری موږ دغه مرحلې نه یا الله ته موږ ته سانک یا الله ته موږ ته سانک مرګ دې سي وخت کې راول چې ته زموږ ناراضي مرګ دې سي وخت کې راول چې ته زموږ ناراضي مرګ دې سي وخت کې راول چې قران او حديث باندې مضبوط یو مرګ دې سي وخت کې راول چې قران او حديث باندې مضبوط یو مرګ هغه وخت کې راول یا الله چې ته زموږ ناراضي اخر خبر زموږ د دنیا نه لا اله الا الله وګرځوا یا الله زموږ اخر خاتمه په ایمان کا یا الله زموږ اخر خاتمه په ایمان کا یا الله د قیامت پر ورځ زموږ مخونه وپړقوا یا الله د قیامت پر ورځ زموږ مخونه وپړقوا یا الله موږ ته عمل نامه په خیر اسرا کا یا الله زموږ حساب کتاب آسان کا یا الله زموږ حساب کتاب آسان کا یا الله موږ په پولیس سیرات باندې بواړې یا الله موږ په پولیس سیرات باندې واړوا یا الله موږ ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم گاونډی توب نصیب کا یا الله موږ ته دغه د حوض کوثر نه وب نصیب کا یا الله موږ ته دغه د حوض کوثر نه وب نصیب کا یا الله موږ ته دغه سفارش نصیب کا یا الله موږ ته دغه تابعداری نصیب کا یا الله موږ په جنت کې ملګری کا د صحابه کرامو سره د انبیاو سره د شهیدانو د نیکانو د علماو سره یا الله موږ ته
جنة الفردوس كزيراكا يا الله منتانا جنة الفردوس وارو يا الله منتانا جنة الفردوس وارو يا الله منتانا جنة الفردوس وارو يا الله براخ جنة تستا يا الله من كم زوري غنانغارو لبكي زيراكا يا الله من لبكي زيراكا يا الله من لبكي زيراكا يا الله دخبلو غناونو اقراركو يا الله دخبلو غناونو اقراركو دخبلي كم زورتيا اقراركو يا الله خستا رحمت برا خده يا الله نستاد رحمت اميد ساتو يا الله بمن باني رحمتنا رو روا يا الله بمن باني رحمتنا رو روا يا الله زمن توبي قبولك يا الله زمن توبي قبولك يا الله منجل التوبي توفيق راكا يا الله منجل الجناون توفيق مراكوا يا الله منجل الجناون توفيق مراكوا يا الله منجل توفيق راك استاد بندقي يا الله استاد رازي كولو يا الله زمنا رازيشا يا الله زمنا رازيشا يا الله تاقوا كو دادو ميشتي جناس استاد رازي كولو دبار ناس يا الله تران رازيشا يا الله تران رازيشا يلا ترى نرازيش يلا ترى نرازيش يلا دم يشدي خدمك جيت زمن نرازيش وي يلا دم يشدي خدمك جيت من دور نازت كدي يلا دم يشدي خدمك جيت من دور نازت كدي يلا من تقبل دي نصيبك يلا من تقبل دي نصيب يلا من تقبل دي نصيبك يلا يا الله زمن روجي قبولك يا الله زمن روجي قبولك يا الله زمن منزون قبولك يا الله زمن دعاءنا قبولك يا الله من باغ مسلمانانو كي وغرزو جي روجي استادر زاد پار نيولي او تاتي قبولي كدي يا الله دا روجي بيا بيا راول يا الله بيا بيا راول بمو باندي يا الله بيا بيا راول يا الله من قدر ونكو زمن كوتاي مابك يا الله من قد يا الله من قد كوتاي مابك يا الله من قد كوتاي مابك يا الله لا شرم تا توجد كدي يا الله تزمن غزيني زمن غوري يا الله كتب واپس كده چاجد چادر لبزو يا الله كتب واپس كده چادر لبزو من مو واپس كو دقبل درنا تاني غوالو تزور وري تغني تمالكي تباچائي تربي من فقيرانيو كمزوريو گنانگاريو لوگ تن راکے مغل سوک بے رکھ یا اللہ سچ غوارو اغرک یا اللہ کہ من کسو گنانگار ناسی او من طول گنانگار یا اللہ من ہو بخا یا اللہ کہ دل تسو گم رہا ہے یا اللہ نی غلار و تو خایا یا اللہ کہ سوک دتو بھی را دلر یا اللہ طاقت ورکا او يا الله كسوك تاتا واپس شوينو قبوليك يا الله يا الله قبوليك يا الله دروجي بخلا دروجي بدي ما ذكر كي تاتا دكا سوالكو يا الله يتا زمان نرازيش يا الله يا الله زمان نرازيش يا الله زمان دمور بلار نرازيش يا الله زمان مور بلارو بخا يا الله زمن مور بلا روحك يا الله زمن مور بلا روحك يا الله كم جمل دي قبرون ايدا جنت باغي جي وغرزو يا الله قبرون ايدا جنت باغي جي وغرزو يا الله دوور نعزاد كي يا الله دوور نعزاد كي يا الله دوور نعزاد كي يا الله يا الله من جيكم كميدا غوي باق كده ده من تيو بغا يا الله من تيو بغا يا الله
كمشي مرضي يا الله زمان ملاقات ده بوزر بجرة طرق ينسبك يا الله أو كمشي جوانتي دي يا الله روغ سيت ولا ورك يا الله روغ سيت ولا ورك يا الله روغ سيت ولا ورك وخير خاتمه في إيمانك يا الله يا الله كم ملقري جي مسافر دي يا الله ده بوي حاجتنا بورك يا الله ده دي مسافر وحاجتنا بورك يا الله يا الله ده دي حاجتنا بورك پچا قرضی دی اللہ قرضی ختم ک یا اللہ کا پچا قرضی دی قرضی ختم ک یا اللہ یا اللہ زمون دا قرضی ختم ک یا اللہ یا اللہ زمون دا قرضی ختم ک یا اللہ یا اللہ دا چاچی سق قسم مسئلہ دا ہر جکی چی یا اللہ گوتا سان ک او حل ک یا اللہ یا اللہ دا مسافر خپل کورونو تا پڑکو منگولو دا پرا خیر روزی سرا پ خیر خیرت سرا ورسو یا اللہ یا اللہ زمون دا بچو حفاظت ک یا اللہ زمانگ دا بیبیانو حفاظتوک زمانگ دا ملکونو حفاظتوک یا اللہ دا پاکستان حفاظتوک یا اللہ لتا جی کم غریبی دا ختم ایک یا اللہ لتا جی کم بدامنی دا ختم ایک یا اللہ یا اللہ لتا جی کم بدامنی دا ختم ایک یا اللہ یا اللہ افغانستان بان اخفل رحموک یا اللہ افغانستان بان اخفل خاص رحموک یا اللہ لتا جی کم بدامنی دا ختم ایک یا اللہ لتا جی کم غریبی دا ختم ایک او یا اللہ پا دی ملک باندی پا سعودی عرب بانی خپل خاص رحموک دا دی ملک دا امن و امان یا اللہ برقرار ساتا یا اللہ دا دی ملک امن و امن برقرار ساتا یا اللہ او یا اللہ پا طول مسلمانان و ملکونو بانی خپل خاص رحموک یا اللہ مسلمانان و ملکونو نبت امنی ختمکا یا اللہ یا اللہ دا مسلمانان و دا ملکونو نغریبی ختمکا یا اللہ یا اللہ دا مسلمانان و دا ملکونو نبی دینی ختمکا یا اللہ یا اللہ منگ لپراخ روزی راک یا اللہ منگ لپراخ روزی راک یا اللہ منگ لپراخ روزی راک یا اللہ منگ لبرکتی رزق راک یا اللہ زمان پر رزق کی برکت واچو او یا اللہ منگ مخلوق تم محتاج کوا یا اللہ منگ مخلوق تم محتاج کوا یا اللہ منگ مخلوق تم محتاج کوا یا اللہ زمان چی سم سلیدی یا اللہ منگ بگتا تو اپس کی گو یا اللہ تے حلک یا اللہ تے حلک یا اللہ منگ تے اسانی کا یا اللہ ستان امید ساتو او یا اللہ تان یریگو ستاد جنت تم ساتو ستاد جہنم نیریگو نو دس چی تم ساتو یا اللہ غراکا او دسن چی یریگو یا اللہ دا غین موساتا یا اللہ دسن چی یریگو دا غین موساتا یا اللہ دسن چی یریگو دا غین موساتا یا اللہ دا قرآن و حدیث پر منحج بانی منگ مضبوط ساتا یا اللہ قرآن و حدیث پر منحج بانی منگ مضبوط ساتا یا اللہ دا چاچی وعدہ نکی گیا گوی تا دا وعدہ اسباب آسان کا یا اللہ او یا اللہ کہ دا چا بچی نکی گیا گوی تا نیکمل بچی ورکا یا اللہ چا دا چا بچی نکی گی نیکمل بچی ورکا او یا اللہ چا تا چلی بچی ورکڑی دینو نیکمل ایلوی کا یا اللہ نیکمل ایلوی کا یا اللہ نیکمل ایلوی کا یا اللہ زمان علماء لطاقت ورکا چی دا قرآن و دا حدیث قسمتو کی یا اللہ اگوی لطاقت ورکا چی دا قرآن و حدیث قسمتو کی دا اختلافات دا فرق پرستی دا مذہب پرستی دا ڈلی یا اللہ دا ختمی کا یا اللہ دا مسلمانانو کی اتفاق راولا یا اللہ مسلمانانو کی اتفاق راولا او کمزی کی چی مسلمانانی یا اللہ مرستے اوکا یا اللہ اسلام و مسلمانانی زتمن کا یا اللہ اسلام و مسلمانانی زتمن کا او یا اللہ کفر و کافران زلیل کا یا اللہ کفر و کافران زلیل کا یا اللہ دغه څه چې موږ غوښتو او نور ډېر څه دي او نور ډېر څه دي او یا الله ته پې زموږ نه ښه خبرې زموږ دا دعاګانې قبولې کا یا الله زموږ دا دعاګانې قبولې کا موږ له بیا بیا توفیق راکړه د تفسیر یا الله موږ له بیا بیا توفیق راکړه په داسې بیټکونو کې او په داسې مجلسونو کې د ناستې یا الله یا الله کومو ملګرو چې موږ ته د دعا وصیت کړی دی په هغوی باندې خپل خاص رحم وکړه یا الله ډېرو ملګرو راته وینا کړې ده یا اللہ پا غوبان اخپل خاص رحموکا سوک چی بیماران دی یا اللہ رحم پیوکا سوک چی مردی یا اللہ تپی رحموکا یا اللہ سوک چی مردی تپی رحموکا یا اللہ سوک چی مرد شیوی تپی رحموکا یا اللہ مسلمانان نور دا غمونو نا پا امن و امان کے ساتا یا اللہ مسلمانان نور دا غمونو نا پا امن و امان کے ساتا دا مسلمانانو پا منسکی چی کم جنگون و اختلافات روان دی یا اللہ ختمی کا یا اللہ خصوصا پا پختنو کی امن و امان راولا یا اللہ پختنو کی امن و امان راولا یا اللہ پختنو نو کی امن و امان راول یا اللہ پختانه ټول یو کا یا اللہ پختانه ټول یو کا په قران او په حدیث باندې یا اللہ پختانه ټول یو کا یا اللہ د دوی زړونه یو بل ته پاک کا یا اللہ د دوی ضرور ولی مضبوطه کا یا اللہ دغه زمونږ دعا و
او تا په قران کې ویلي دي الله ادعوني استجب لكم زمانه غواړي زب دعا قبولكم يا الله من دغه دعا وغوښته نو يا الله ته قبولك يا الله ته قبولك يا الله ته قبولك يا الله نمړيغو او تا نه غواړو او تا نه بیا غواړو او بیا به غواړو او بیا به غواړو يا الله دا څه چې مو وغوښته او سم چې نه دي غوښتلي هغه ټول موږ له راکا يا الله په موږ باندې خپل خاص رحم وکا ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصل اللهم وسلم على نبينا وقائدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.